علیکم ګرانو پښتون ملګرو، امید لرم تاسو ټول بخیر او جوړ یاست. ګرانو ملګرو، نن په دغه ویډیو کې تاسو ډیر ضروری شی درخیم. هغه ضروری شی ده د فیسبوک نه روپۍ ګټل. خو تر ټولو مخکې به تاسو ټولو ته مبارکي ایم، د تاسو ټولو سبسکرایبر دما ګرانو ملګرو ته، دما هغه خلکو ته کوم اوسې دما ویډیو کتلی دي، چینل سبسکرایب کړی ده، ویډیو هره ورځ ګوري، هغو ته نن مبارکي ایم. سې دما د چینل یو کال پرسو، او په دغه ورځ باندې په 2018 کې ما خپل چینل جوړ کړی وو. نو نن سې ما خپل چینل وکاتو، نو تقریبا ډېر خوشاله شوم. سې دما ډېر ملګري، دما ډېر سبسکرایبر، هغه خلک دي ټول پښتانه لري شکر، او هغو دما له ویډیو چې ډېر شان زده کړي دي، ډېر شانې کتلي دي. نو ډېر ډېر مننه تاسو ټولو نه، تاسو ټولو ملګرو نه کوم اوسې دما چینل سبسکرایب کړی ده، دما ویډیو وی ګوري، او دما له ویډیو وی سبق زده کوي. هغه سبق او هغه تعلیم د نورو خلکو ته هم ورخي، او خرخولو طریقې شیر کول د تاسو دما ویډیو کتلې دي او مختمی شیر کړی دي. ډېر ډېر مننه ټولو تاسو، هر څومره مننه تاسو کم کمه ده، خو بیا هم تاسو ټولو نه ډېر ډېر مننه. دغه یو کال وتل او دما دم سبسکرایبر زیاتې دل، او دما دم ویډیو زیاتې دل، دغه ټول تاسو وجدا، او دغه سبسکرایبر زیاتول او سبسکرایبر په یو کال کې دومره 2000 تر سوال، دا هغه خلکو ته معلومې دي کوم خلک چې د یوټیوب چینل لري، هغه خلکو ته معلومې دي ستړي سبسکرایبر زیاتې، نو بیا څومره خوشاله وي. خو خیر، ډېر ډېر مننه تاسو ټولو چې ډېر خوشاله نن یو کال دما وته په خپل یوټیوب چینل کې. او نن سې کوم ټوپک دا، کوم موضوع دا، هغه د موږ فیسبوک، او د فیسبوک ما نن یو دای نوې اپډیټ واوریدل. نن نو مخکې مې اوریدلی و، خو ما ویل مال په خوشحالي ورځ باندې به تاسو ته دروښامه، او نن د ما خوشحالي ورځ داسې یو کال مال چینل وتو، او په دغه ورځ باندې به تاسو ته ډېر د خوشحالي خبر دروښم. او هغه خوشحالي خبر دغه ده چې یوټیوب اعلان وکړو چې موږ به یو خلک وته روپۍ ورکوو، $10 د میاشتې. کوم خلک وته تاسو په مخ کې په نیوز کې مې اوریدلی، په ټي وي کې، په چینل کې مې اوریدلی، خبرو چینل کې، سی یوټیوب تقریبا 500 ملیون نفر اوس کومه ډیټا ده، کوم معلومات، کوم انفورمیشن چې د خلکو ودي هغه یوټیوب خرج کړو، نورو خلکو ته یو ورکړو. دا به تاسو په ټي وي کې اوریدلی کم نه اوریدلی، دغه یو څه مخ کې دغه افوانګ وانګوزا وس مثال، یوټیوب دومره خلکو ته د خلکو ډیټا خرج کړه په بل چا باندې. نو دغه حقیقت وو سیدا، یوټیوب دومره خرڅ کړي و ډیټا د خلکو لکه د ما انفورمیشن خلکو ته خرڅ کړي سیدا. نو یوټیوب اوس یو غیر قانوني کار، یوټیوب کو خو اوس یوټیوب یو قانوني کار شروع کړی دا، چې خپل باندې به تاسو ډیټا کوم د هغه به تاسو په یوټیوب خرڅوي، بیا به یوټیوب تاسو ته د میاشتې روپۍ درکوي. څنګه؟ یوټیوب یو اپلیکیشن لانچ کړی دا، سینمیزي سټڈی فور فیسبوک، یعنی د فیسبوک سټڈی، د فیسبوک سبق، هغه یو اپلیکیشن د سی لانچ شوی ده، او ما په خپل موبایل کې انسټال کړی یم، تاسو ویني دا سی ما انسټال کو. په دغه اپلیکیشن کې ما ته معلوم دغه سوال سی دغه تاسو ته ریوارډ درکوي، یعنی انعام درکوي. انعام څو وخت درکوي؟ انعام مال ته درکوي تاسو د یوټیوب سره خپل اکاونټ، خپل موبایل، خپل ارشی کنیکټ کړئ. هغه به څنګه کوي؟ تاسو کله یو اپلیکیشن انسټال کوي بیا پرمیشن غواړي، صحیح ده؟ ډېر خلکو ته معلوم پرمیشن شی وي. پرمیشن مطلب دغه د کوم اپلیکیشن ته انسټال کو، هغه اپلیکیشن د تا ټول معلومات اخی، صحیح نه؟ نو یوټیوب او فیسبوک هم دغه اپلیکیشن جوړ کو، یعنی سټڈی فور فیسبوک د اپلیکیشن د سیاغت ته په موبایل کې انسټال کې، او هغه د ټول پرمیشن اخلاص کې، یعنی تا په موبایل کې چې د یوټیوب کې، چې کې په ګوګل کې، چې کې چې ګوري واتس اپ کې، چې کې چې سره کېږي په څو معلومات کې کېږي، دغه ټول به تاسو ورکوي. نو دغه ورکول خو ډیر خلک به جوړ نه مني. زه ولی وغواړم د ما د واتس اپ معلومات چاته ورکم، ته به ولی غواړې ست د واتس اپ معلومات چاته ورکې؟ نو دغه لپاره ما تاسو ته یو د شی درکول درخایم، سه هغه مثال دوه کده خلک ته نه معلوم، هغه لپاره که تاسو شي دوه موبایل وي، بیا تاسو ته خپ طریقه درځي او خپ مثال د استعمالولای شئ. هغه څنګه؟ یو هغه موبایل کوم چې تاسو ټول معلومات ده، فیسبوک معلومات، واتس اپ معلومات، هغه ټول معلومات، د بانک معلومات، اکاونټونه، ایزی پیسې، جیس کیش پیسې، اکاونټونه کوم دي، هغه موبایل ځان ته کېده، او په دوه موبایل کوم ته کار نه کې لیک کار کې دغه استعمال وي، اکسول پر استعمال وي، په هغه کې فیسبوک انسټال کا، د سټڈی فور فیسبوک اپلیکیشن انسټال کا، د دوه هغه شی دا د چې بولی دا د سټڈی فور فیسبوک اصل واغه شی دا، هغه دغه د مثال فیسبوک واړي سیدا خلک چې کوم دي
هغه په موبایل کې ډیر شی ګوري، یعنی کدی ټیک ټاک ډیر ګوري نو فیسبوک به په خپل فیسبوک کې د ټیک ټاک غوندې شان جوړ کړي. دغه نور څه مطلب نشته چې دوی دماغ ډیټا غواړي، دما ډیټا فیسبوک وروخت څه به کوي، د تا ډیټا فیسبوک وروخت څه به کوي، لاغه سره د فیسبوک هیڅ اړه نشته. خو بیا هم دماغ د سکیورټي لپاره، دماغ د شان لپاره، سمو شان بل څوک نه ورواخي، فیسبوک نه ورواخي، د هغه لپاره که تاسو نه استعمالوي ما استعمالوي. خو په دغه اپلیکیشن مقصد دغه د فیسبوک ته معلوم سي چې دا سړی کوم ده، کوم څه فیسبوک استعمالوي، کوم څه سټډي فور فیسبوک اپلیکیشن استعمالوي، دغه په موبایل کې ډیر څه ګوري. یعنی زه تاسو ته مثال درکوم، که ته په خپل موبایل کې ټیک ټاک ګوري او ټیک ټاک زیات ګوري، نو فیسبوک ته به معلوم سي چې دغه انسان، دغه سړی کوم ده، دا فیسبوک وي ټیک ټاک په موبایل کې زیات ګوري. نو فیسبوک په دغه کوشش وکړي چې په خپل فیسبوک کې د ټیک ټاک غوندې شان جوړ کړي او د ټیک ټاک په جې تاسو فیسبوک استعمال کړي. په دغه کې د فیسبوک نور څه مطلب نشته، نه څور غسته، خو فیسبوک به دا ټول معلومات اخیستي په موبایل کې یو سړی دا غت شي کې. که زه په خپل موبایل کې واتس اپ زیات استعمالوم، نو فیسبوک ته به معلومیږي چې دغه سړی واتس اپ زیات استعمالوي، او فیسبوک به خپل فیسبوک اپلیکیشن کوم ده هغه به لیک دی واتس اپ غوندې جوړ کړي، او دی واتس اپ شان به پکې راولي چې دی واتس اپ تاسو پرېږدئ او خالی فیسبوک وچلوي. فیسبوک مطلب دغه رس په ټول دنیا کې خالی فیسبوک وچلیږي، هغه نور مقصد نه سټا ډیټا واخه، تا ډیټا پټه صحیح ده. نو فیسبوک دغه مطلب ده، دغه مقصد ده. نو نور څه مثلا نسته پکې، او د دوه دا سوای ما خیال دغه نیو اپډیټس مو اوریدو، ما به دغه تاسو ته ویډیو جوړوله او جوړې مې کړه درته. نو چې کله دا کار شروع شي، اپلیکیشن لینکس کوم دا هغه تاسو ته په ډسکرپشن کې درکم، اپلیکیشن انسټال کړئ. د هغه بعد چې مثال څومره روپۍ درکوي، ما چې کوم اپډیټ واورېدل په انټرنیټ کې هغه $1 چې فیسبوک په دغه معلوماتو دغه اپلیکیشن تاسو ته د میاشتې $1 درکوي، که زیات وي. او هغه زره لا لانچ اپلیکیشن خل لانچ شوی ده، کار کوم د هغه شروع شوی نه ده. کله چې هغه کار شروع شي ان شاء الله تاسو ته به زبله ویډیو زر جوړه کړم. نو اپلیکیشن لینک به تاسو په ډسکرپشن کې درکم، او نور که معلومات غواړي هغه به تاسو ما سره په واتس اپ کې رابطه وکړي. تاسو ګورئ ټیکنیکل افضل یوټیوب چینل، زه افضل خان، او نن بیا له تاسو نه ډیر ډیر مننه چې ما یې چینل یو کال وتلی ده، او تاسو ماته 2000 سبسکرایبر تقریبا سوي، او موږ دا کومه کورنۍ چې د سبسکرایبرو په هغه کې یو زوم شامل یم، چې زوم د تاسو غوندې یو سبسکرایبر یم، او تاسو سره به زه هر وخت ډول معلومات شریکوم. د الله